لندن بارو اوف ازلينغتون ان ون اريا ددا او دا چکم دن داست خن کیمڈن پیسج انٹیک سلائس زالا زالا دا دا اس لیز دی شدا دا لا کلا او دے کو سی تے چکم دن کیمڈن پیسج وے او تا سب واقعہ تن دے سی لتا جوڑ اخ دے دا مار دی ہر سد سی دی کر کمال دا حالت دی سڈے مزدار لا سيدي يا سيوا انا وزن كل كل بوت اللي بقى مو هنا اه لا هذا واقعي بدي اخبل يو تاريخ تاعي بدي كده اه كاملين بيسي جمع مجي دا بدي كسدي بدي دوس دا آرس دكوان دي دا بدي بدي دارو بتا دي سي لكاك دا مصدر دې دې ځه رښتیا خبر دې ځه پرڅ کونو دې سلانه ما کې نه چی اس کې دا اوس کې څه انتهای دې مزه دې دا ټی خبر دا دې دا دې چې څه لري پوش ډیزاینز او دا چې کوم نه دا دې دا ورداس هل تاني؟
आज लिंटर बिजनेस डिजाइन सेंटर दा ओ दा सिरे दा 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 building da sade da kamal le pade ki dinna sidi da ho kab was patre shi du so pridi kana pridi dar chakh par khpal da de khuda building ge sa der da kamal le der maza dar da gai jo kare khabar le khpal e azin la ka da sa tak tash lergi di paiman lergi khozan ab دا رزرا لرگی بزن کرو پوشه دیر ڈکو سواد ڈکو و چا تے دیسی سیزنو جو کرو سا دیر مزا کئی دا لندن داگا بیلڈنگو را او دا دیسی دا دیز ایسا دا غیر چی دا زڑا ایری آم داو نوی آم داو سا دیر اخ کنی ایسٹک رو وی چی دا سا دے پا دیکی دیسی لگ ورزم دا تاستا خیل چی دا ایسٹک رو سو شیئ دے دا دیسی سبردشن تے دا غیر دیر مز دار او دا سو تاسو ته خیم چې دا چې تا کې چې دا صدقه ده انجل دا دغه چې ده دا بیا سره ډیر مزدار ده ډیر ښکلې نه خلک دلته نه شي په قرار ده کتابونه دوکانه درته دونه چې شی وایم هغه مو دا دا وای نه دا دغه دکان نه پدې کې پتنې دا په کولې کې خو دې چشمو سره دام کې خو دې دی او لام کې خو دې دی د خوراک سيزون هم کې خو دې دی دا ولې نه زه تاسو ته خېم دا هغه ځای پور دا دغه تل ډېر څه مزدار دې خو دا دغه د کارډون مړون دکان دی سکربلر خو ډېر زبردست او ټولو مزدار څه شی وایي ډیکوریشن ځان دی پارک دی چې دی خلک کوي اوس ډېر ګلون د قطار د ګورې څه ډېر مزدار ټولو غټ د ګور سره دی څه شی وایي دې ته وایي چې دا انجل سنټر دې خو دا انجل سنټر دی دلته دا لکنا سه ګیټار وایي او اوس ډېر مزدار ده دغه دی ما چې دا تاسو ته وښیم چې دا څه دی او دا انجل سنټر او دا دلته دا سنیما هال هم دی دا ویچې کوم دی نه دا ما یو بل ویډیو کې وتاسو بیا دا وای نه چې ویو سره دغه دی ته باندې کې زه دا شی ما په خړه خواز تاسو ته هم په دا چې کوم دی نو انجل سنټر دا چې کوم دی نو دا تاسو ته زه خیم دا ته ډیر سم مزدار نه دار دکان نو دا دی دا دی کولی زبردست دا دا چې کوم دی نو دا دا د شي مخالصه فیلم دې زراغري دلته ناشتي واړه ناشتي دغه ناشتي ډېر داسې او دغه خو سر ډېر اکمال دی ډېر ښکلی دا دی او د دې دا دوانه دغه چې دي لکه دا که ووایي چې را Did you get up not to be late? Did you get up to meet your fate? Did you get up to witness heaven's gate? Did you get up to make world peace? Tell me, did you get up? Did you get up? Did you get up to dance? Oh, my brother, did you get up? Did you get up? Did you get up? Yeah, yeah. That's the problem. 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 That's why it's biting. That's why you have cold smoke, huh? You were? Yeah.
هغه خپل لاکړه دلته سپېړی قیمتي نه بچولي نه زیات تاسو ته خیم چې دلته سيدي دا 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 چیس کی او کافیس کی لکه دې لک پشان نو بیا سړی رمزه کوي د دې پورته ته غته وختم ته زبردس او بیا لک نو مالو غته دا پورا گروپ ته اور اغلی دی وای تو وای یا ټینک یو ټینک یو مچ نو وختم دا څنګه ګور دا دا کاری او یو خدای دې سره له په دې باندې سلاله دا غځه کر نه نو ته مولا دا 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 راحتو سا بند سانتیا هم دا زه خدا نه دا اسلینټ لیکل خدونه دا کمال زکه 8 ځان له شه دي چې بیا خاص کر د هنرمند د لاسا دا د کلر کمبینیشن ډیر هم اهمیت لري دا پازو سایز او دا دا ډیر دا نه چپل مارکیټ ته اوس په دا وستا ستا خې چې دا سره دا چپل مارکیټ ته او دا دې دغه سامان نه ده دې دې پندار دا ستاسو ته دا چپل مارکیټ نه ده دې ته وای چپل مارکیټ دا کې څه کله لګا دی دا کې دا دی دا پکې د مو یو دی دا پوزي مینا دا ورنس دا کوم دکان دی څو د برداشت پکې لګ بلون لګا دی بلون کاروبار دلته ډیر دغې دی شه دا یې دا څه دې د مزه کوي دا مو یې Redding is agent.